دا میده فراک ته جوړې نه دوا چا په یو دم ته کړی د دې میده بوټ د دې میده تا د دې میده کې د دې میده تبه د دې میده جل دا میده کې دوا لري کې له کې دوا لري چې نه وي د دې میده بوټ په دې کې یو نور غایې دی وای چې دا میده د ځوځي پراټه فرم دا میده د ځوځي په دوا چا د میده بوټ په دې نه د میده تا په دې د میده کې په دې یو فرې په دې څو دا درد بادو دے درد گوڑو دے درد گرانو دے درد گاکال گرادی خوش ددی می دی بو می دی تا پتی دی کی سرتی ددی می دی دوا می دی